د ایجپت په خار کې د الکساندریا د سمندر ساحل نه 6.5 کیلومتره لري ټیک دلته سی ډایورز داسې شی ولیدل چې بالکل نارمل نه و. ناظرینو، لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې 70% اوبه دنیا لري چې په دې کې 50% حصہ تر اوسه پورې نه ده تشریح شوی. په دې سمندر کې داسې مخلوق کوسیږي چې هغه تر اوسه پورې تاسو نه دی لیدلې، او په دې کې داسې رازونه موجود دي چې زرونو کلونو مخکې و انسانانو دا رازونه دلته پریښي دي. دا رازونه کله د ریسرچ په بهانه راوځي او کله د سی ایڈونچر په بهانه باندې راوځي. نن به تاسو ته لس داسې رازونه ښیو چې هغه په دې سمندر لاندې سطح کې لیدلی شوي دي. نمبر لسم، آیا تاسو کله اوریدلی دي چې یو سمندر په منځ کې یو تالاب وي؟ بالکل، دا حقیقت دی. مکسیکو کې دلته یو داسې سمندر حصه ده چې هلته د سمندر په منځ کې یو تالاب دی، او دا بالکل حقیقت دی. بالکل، دا یو حقیقت دی چې دلته دا کم تالاب دی، په دې کې هایدروجن سلفایډ ډیر زیات دی چې دا دلته لاندې یو غار دی چې د هغې د وجې نه سوډیم ډیر زیات راوځي، نو په دې وجه دلته دا تالاب جوړ شوی دی. د ریسرچ مطابق دا تالاب د پاس نه ډیر نارمل دی، خو ولې د دې نه چې لاندې موږ لاړ شو او 30 متره ښکته شو، نو هلته هغه منظرې چې په هغې باندې یقین کول ډیر ګران دي. نمبر نهم، ای بال په فلوریدا کې د سمندر غاړه داسې مشهوره ده چې دلته خلک چکر ته هم راځي، او دلته مختلف قسم شیان هم دی. په اکتوبر 2012 کې دلته په پومانیو بیچ کې یو داسې واقع وشوه چې هغې سره خلک ډیر زیات حیران او پریشانه شو. هلته دې ته یو غټه سترګه میلاو شوه چې هغه معلومېده چې دا چیرته د یو غټ مئی یا یو غټې اجدها سترګه ده. دا د سترګې تصویر په دنیا کې په سوشل میډیا ډیر زیات مشهور شو. ځینې خلکو دا ویل چې دا سترګه دلته پیدا شو، نو دا غټه اجدها به دلته هم موجودی چې په دې وجه باندې دلته خلک د سمندر غاړې ته راتګ ډیر زیات کم کو. نو کله چې دا سترګه ورلد لایف ډپارټمنټ ته راوړلې شوه، نو هغې ریسرچ وکړه او دا یې معلومه کړه چې دا سترګه د کم غټې اجدها یا بل څه شي نه ده، بلکې دا د عام یو سوارټ په نامه مئی دی چې د هغې ده چې چا دا مئی نیولې او سترګې تیستې او ورته ولې ده. نمبر اتم، د الکساندریا په سمندر غاړې نه 6.5 کیلومتره لرې ډیپ سی ډایورز په سمندر لاندې سطح کې داسې شی نه ولیده چې هغه بالکل نارمل نه و. دا خبره د فرینچ آرډیوکولوجیسټ فرانک ګوډیو ته ورسېده، نو هغه دلته تحقیق شروع کړ. لیکن حیرانوونکې دا وه چې دلته 4.5 کشتۍ او داسې 200 انچورز او داسې د سرو خزانې او 14 فوټه یو بوت او داسې نور د عمارت ځینې شیان او عجیبه عجیبه کاڼي چې په هغې مختلف لیکل شوي شیونه ولیدل شو. دې سمندر لاندې چې کم کندرات ولیدلی شو، دا په کیلومترو په دې سمندر کې نور هم موجود و. نو دی چې کله ریسرچ وکړه، دوی معلومه کړه چې 2300 کاله مخکینی دلته یو کلی آباد و چې دا د دوی د ایجپت ښار یو سنټر ځای و چې په دې کې به تجارتونه هم کېدل او خلک به هم راتله. اوس دا کلی دلته ټونس هیروچ کلاین په نامه باندې یادیږي. ویل کیږي چې دا کم سمندوري توپان دا کلی وهلی و یا داسې سیلاب پر راغلی او د سمندر لاندې شوی و. نمبر وم، په سمندر کې زیات میان اوسیږي، خو لاندې دلته یو داسې منظره او یو داسې میان دی چې په جاپان کې هغه خلک ډیر زیات بد ګڼي چې دته جوائنټ اور پیش ویل کیږي. دا اور پیش د خپل جسم د وجې نه ډیر عبرتناک او خطرناک معلومیږي چې دا 1 کیلومتر لاندې په دې سمندر کې او 50 فوټه دا اوږدوالی لري. دا ډیر زیات خطرناک مئی بلل کیږي، او جاپان کې خلک وایي چې کله دا مئی دلته په سمندر کې ولیدلې شي، نو دا د یو سونامی طوفان سیګنل دی چې دا دلته یو سونامی طوفان راځي. خو سیاستدانان وایي چې دا خبره غلطه ده، دا ځینې کیمیکل په دې سمندر کې اچول شوي دي، دا میان ځکه بره راځي. نمبر شپږم، سمندر کې خو ډیر زیات جالب شیان موجود دي، خو چې ځینې داسې عجیبه شیان تاسو وګورئ لکه سټیچوز، نو تاسو به دلته دا څه احساسات لرئ. په ویسټ انډیز کې دا دلته یو اوبو منځ کې یو پارک جوړ شوی دی چې د دې شاته د یو ساینسدان لاس دی، او دا پارک یې په 2006 کې دلته جوړ کړ. دی دا ځینې بوتان او ځینې سټیټیوج د دې د پاره دلته دی کېښوستلی شو چې تاسو یو ریسرچ په دې باندې دی کړی دی چې په سمندر کې زیاتره داسې پانډونه موجود دي چې هلته
میان ډیر زیات راځي، خو چې کمزې کې دا پانډونه نه نو میان هلته نه راځي. په دې خاطر باندې دی دا سټیټیوټ کې خوسته چې میان راځي دلته. دا پارک 300 سکوئر میټر دی چې په دې باندې ډیره زیاته خرچه شوې ده، او د دې مقصد هم دا دی چې دلته دی دا واړه میان راټول کړي. خو د دې ریسرچ بالکل صحیح وخته، او دا چې کله پارک جوړ شو نو دلته میان راتګ ډیر زیات عام شو. نمبر 15، تر اوسه پورې چې څومره قومونه په دنیا کې اوسېدلي دي نو سمندر داغه بشمار رازونه ساتلي دي. په اټلی کې په یو سمندري ساحه کې سی ډیپ ډایورس کسانو ته یو داسې پخوانی دوایی میلاو شوه چې هغه د اوس دوایی نه ډیره زیاته مختلفه ده، خو لیکن دی په دې باندې ریسرچ کول غوښتل چې اخیر دې دوایی کې کم کیمیکل استعمال شوی دی او د څه شي دپاره دا دوایی جوړه شوې ده. نو دی دا دلته معلومه کړه چې دا 2000 کاله مخکینی دوایی ده. په دې ریسرچ باندې دی ډیر زیات حیران شو، او حیرانوونکې خبره دا وه چې په دې دوایی کمبینیشن کله وکړو نو په دې کې وږي او داسې نور شیان شات او داسې زیتونو تیل استعمال شوي دي. نو دی دا معلومه کړه چې دا دوایی د سترګو بیماری دپاره ده، چې دا دی هغه وخت کې د سترګو د علاج دپاره جوړه کړې وه، ځکه په دې باندې ریسرچ وکړه. او دای هم ویل چې دا دوایی تقریبا دلته چې کوم ځای کې دی پیدا کړې وه، دې نه خوا دلته یو کشتۍ پرته وه چې هغه کشتۍ تباه شوې وه، او په دې کې یو ډاکټر نور سامانونه هم و. نو ویل کېږي چې په دې کې یو ډاکټر هم موجود و. 2000 کاله مخکې دا طب هم هلته چلېده، او ډیر زیات مخکې و چې خلکو به خپل علاجونه کول. امید چې د افغان پراو ټی وی چینل دا معلوماتي ویډیو به ستاسو ډیره زیاته خوښه شوې. که چیرته ویډیو خوښه شوې نو لایک او شیر یې کړئ. ملاقات به کوو انشاءالله په یو بلې ښایسته ښکلې ویډیو کې. تر هغې پورې ما رفیع الله صافی ته اجازه راکړئ. د خدای په امان.